د لنګلی ټپی زلمیا لکه د سوونی رنگ یارا تر دې کګی ځوانی دی وکړ زما سما نازکا غنم رنگ یارا سما نازکا غنم رنگ یارا چې ستان ارګز ځوانی نلی د لا د زورور بخای زړن لري چې ګلابونه هم په غوشو ولي دوی بنسترګي او لیمن لري څه عجیبه کلی کې ژوند تیروو پکې د قاف د غرو دیوان اوسیږي ګرانه جانانه مینه څه پیژني چیرې چې دومره قاتلان اوسیږي مونږه او جنگ سره په یو ورځ پیدا څومره بدبخته زندگی تیروو غرونه مو هم څه خونړي غرونه شو د لمبو سویرې ته ځواني تیروو ګرانه له اوښکو پرته هیڅ نه لرم پړ یم چې ټپ ته د پټۍ نه شوم چې دا ستا درد پکې راټول کړمه ټول د چا ملنګ مسته زولی نه شوم ګرانه راځه چې دواړه لاس پورته کړو ګیله د لوی سختن تر دره یوسو دواړه ګریوان شکوو خیرې به کوو سوز به له سوي مازدیګره یوسو خدایه لاسونه یې په بند کې مات کړي چې چنارونه په ګولۍ وولي سترګې ووځه چې هیڅ نه وینې هغه چې غشي په هوسۍ وولي